يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني، يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني، يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني، يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وأثني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني. بسم الله الرحمن الرحيم. بلد منصوباتنا مفعول به له. مفعول به ستوي تعريفه ما وقع عليه فعل الفاعل. فعل دفاعل واقع شوي دغتا مفعول به ويلشي. مثال بوال وضاحت بوشي الذين ينفقون أموالهم مفعول به له. ذكا من ويل هراغ اسم منصوب دا فعل دفاعل بدي واقع شوي، انفاق واقع شوي دي أموال باني، فلهذا أموال مفعول به واقع شوي دي. صوره ده مفعول به صورتنا مطلب هغا تراكيب هغا أنماط شبهغيكي مفعول به ثابتيجي أو من مندلشو بهغيكي ندي وجود رازي أو متحقق كيجي أو ثابتيجي. نو مفعول به بيابا اسم ظاهر وي، يابا اسم ضمير وي، اسم ظاهر بطبق اسم يابا صريح وي، يابا مؤول وي. مؤول مثال لك الله فرمي إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. أول مطلب ده أني مصدرية فخبل مدخول داخل شي مطلب ففعل بانو دا طول فتاويل سره د مخک د پارا مخک فعل لپاره مفعول به واقع شي دغه مؤول ویل شي. بل مثال افتطمعون ان يؤمنوا لكم، افتطمعون فعل فاعل ان يؤمنوا لكم دا اني مصدري خپل مدخول فتاويل د مصدر سره وګرځول او دا طول مخک د پارا مفعول به واقع شي. افتطمعون ایمانهم د مخک د پارا مفعول به واقع شو. دویم قسمي صريح له. صريح بدو قسم له معرب يا ومبني. معرب مثال ما بعث الله نبيا داور نبيا مفعول به له او صريح ده معرب ده. او حديث شريف ده لعن الله الرجل مفعول به صريح معرب واقيشه. دویم قسم مبني له. مبني بدو قسم يا باسم شاربي يا وموصول بي. لكن لا فرمي لو أنزلنا هذا القرآن، هذا دلتا مفعول به واقع شوي دي او مبني دي اسم اشاره. بل دویم قسمي موصول لألا فرمي أرأيت الذي مفعول به واقع شوي دي او دا اسم موصول لي. دویم قسم دویم صورة مفعول به هغا اسم ضمير واقع شي فتوقع اسم يابا ضمير متصل يابا ضمير منفصل به. ضمير متصل شي مفعول به واقع شوي لك لا فرمي إنا أنزلناه هو ضمير متصل او مفعول به واقع شوي دي. ملزك الله فرمي ألهاكم التكاثر، كم مفعول به دي او ضمير متصل لي. ضمير منفصل دویم قسم وإياي فاتقون. إياي دلت مفعول به واقع شوي دي او منفصل لي نقبل عملنا. إياك نعبد دلتم دارا ضمير منفصل مفعول به واقع شوي دي. اوس عملی کار اخلو په مفعول به کی د نصوص پرانا کی الله فرمای و ایای فرهبون. دلته ایای مفعول به واقع شو ضمیر منفصله. و اذ ابتلى ابراهيم ربه دلته ابراهيم لفظ ابراهيم دا مفعول به واقع شو او دا اسم صريح معرب دي. الله فرمای انما يخشى الله دلته لفظ الله مفعول به واقع شو دا اسم صريح معرب دي. الله فرمي سيصلى نارا ذات لهب. نارا مفعول به دي او اسم ظاهرة صريح معرب دي. كذلك نجزي المحسنين مفعول به واقع شوي دي او نصبي فياسر دي. ودوا لو تدهنوا او دي ضرب ان شاء الله من ده اعراب متعلقه یو ویډیو دو ویډیو بیان کو تفصیل سره چې اعراب بحث پکې کم پوره شوی وي ان شاء الله تاسو ته پته ولګي چې کله اعراب اصلي وي کله فرعي وي کله سوي د دې پوره وضاحت براش ان شاء الله. الله فرمای ودوا لو تدهنوا دلته لو مصدريه ده او لو مصدريه خپل مدخول په تعویل د مصدر سره ګرځي دلته مفعول به مؤول واقع شو. الله فرمای ود كثير بيرستوي لو يردونكم دلته لو مصدريه خپل مدخول په تعویل د مصدر سره ګرځي مطلب ود كثير من اهل الكتاب ردكم مفعول به واقع شو. لو يردونكم دا ټول
مفعول به مؤول له. وهو الذي يرسل الرياح مفعول به واقع شوی د يرسلو د پاره او اسم صریح ظاهر دی. الله فرمای والله يريد ان يتوب عليكم. يريد فعل فاعل ان يتوب عليكم دا ټول جمله ولا په تاویل د مصدر سره لکه انی مصدر خپل مدخول په تاویل د مصدر سره ګرځي دا ټول مخکې فعل لپاره مفعول به مؤول واقع شو. الله فرمای ودت طائفه من اهل الكتاب لو يضلونكم دلتم لو مصدریه دی خپل مدخول په تاویل د مصدر سره ګرځي د مخکې فعل لپاره دا مفعول به مؤول واقع شو. نبي صلى الله عليه وسلم فرمي حديث مبارك ما أحب أن ترفعوني أحب فعل فاعل أنا بك فاعل أن ترفعوني دا طول جملة فتاويل دا مصدر سمخ كده بارا مفعول به مؤول واقع شو. الله فرمي يستحبون الحياة الدنيا الحياة مفعول به دا مخ فعل دا بارا. ولقد جاءهم موسى هم دلتا مفعول به واقع شوي دا ضمير دي. الله فرمي وما آتيناهم دلتم ضمير مفعول به واقع شو. لتخرج الناس دلت مفعول به واقع شو اسم ظاهر صريح دي. أرأيتك هذا الذي أنت هذا اسم إشارة مبني مفعول به واقع شو. الله فرمي إن كنتم إياه تعبدون إياه دلت ضمير منصوب منفصلة مفعول به واقع شو. وصلى الله وسلم وبارك على خير خلقه محمد واله. او ډیر ملګرو دا درخواست کړو چې دا ویډیو نه په ترتیب سره چرته ملاو شي. دا تاسو دعات الخير چینل باندې همدغه استخاص کر اسلامي باتې هم ډیر ترتیب سره دا ور کړی یوټیوب چینل او غیره ته تاسو په هغه باندې دا کته شي. وصلى الله وسلم وبارك على خير خلقه محمد.